زه محمد داود خان او د وخت کې سکاټلند ګرینک دا علاقه ده. د سکاټلند ګلاسګو نه تاسو ته هرکلی وایم. څه ملګرو پوښتنه کړې وه چې بھئی یاره سکاټلند راته وښایه. نو سکاټلند کې خو مصروفیات ډېر زیات سیوا دي، اسایمنټ دي، په هغې باندې کار کول دي. خو زما د هوټل سره خوا کې زه چې کوم ځای کې پاتې کېږم دا پورټ دی. اصل کې یو قسم لا چې ورته وایي که نه، یو خو دلته هواګانې ډېرې زیاتې چلېږي، یو یخني ډېره زیاته ده. نومبر دی خو دلته زمونږ په علاقو کې داسې یخني په جنورۍ کې هم نه وي. دلته چې څنګه یخني ده، یو خو د راتلو سره دلته موسم بدل دی، د موسمي اثرات دي، مرۍ خرابه او د نه علاوه زکام. تاسو هواګانې به مایک کې به م اواز اوري او زما چې دا سلک ډېر یخته دي نو دې کې به هم تاسو ته اندازه کېږي چې څه صورتحال دی. یو دلته مختلف سیشنې دي، میډیا ټاکس دي، د نه علاوه خبرې اترې دي، نیټورکینګ دی، ګرځېدل دي. دلته ژوند څنګه دی او څنګه چې کووډ د وجې ټوله دنیا متاثره ده، نو ډیفینیټلی په هغه کې یو کې یونایټډ کنګډم هم دی، سکاټلند دا ګلاسګو دا علاقه هم دی. دلته چونکې ویکسینیشن باندې ډېر زیات فوکس دی، تقریبا آلموسټ خلک ویکسینیټډ دي، خو بیا هم خلک د ځان ډېر زیات خیال ساتي، د ماسک لګوي. خو دلته صورتحال څه دی؟ زه تاسو ته وایم چې په واک به هم کوو، واک به په هغې باندې خبرې هم کوو چې یاره دلته صورتحال څه دی. د سهار وختي د ناشتې نه مخکې اول به ځان له د کرونا ټیسټ کې، کووډ ټیسټ دا ډېر زیات لازمي دی. ولې لازمي دی؟ ځکه چې د دې طریقې کار داسې ده چې کوم ریسټرکشنز دي یا کوم کنډیشن دي، په هغې کې یو کنډیشن دا هم دی چې کوم کس کانفرنس ته راځي را دننه کېږي، هغه په کار دی چې کووډ نیګیټیو وي، یعنې د هغه کرونا نه وي. نو دلته ریپډ ټیسټ چې کوم وي هغې دپاره موږ ته کیټونه راکړی شوي دي او په هغه کیټونو باندې موږ ځان له په خپل کمرو کې ټیسټ کوو او ودن تقریبا 15 منټه ټوټل د کرونا ټیسټ اخلي، هغه ریپډ ټیسټ، او 15 منټو کې دننه تا ته ریزلټ راځي چې آیا ته پازیټیو وې یا نیګیټیو وې. یا بل د دې نه وړاندې چې کله یو کې ته را دننه کېږي، د هغې یو ټیسټ پاکستان کې پی سی آر ټیسټ ورته وایي د کرونا، هغه به کې بیا چې کله راورسې 48 غنټو کې دننه به دلته بیا یو بل پی سی آر ټیسټ کې. هغې دپاره هم حکومت کټ ورکوي. د ټول نه غټه خبره دا ده چې دغه ریزلټ به آنلاین NIH لکه څنګه چې زمونږ په ملک کې NIH دی، محکمه صحت ته، دغه شان دلته هم دی، د هغې ریزلټ به ته آنلاین ورکوي. په هغې کې ستا نمبر، ستا ایډرس، ستا ایمیل او پوره ستا عمر، پاسپورټ نمبر، دا ټول ډیټیل په هغې کې ورکول لازمي دي. دې خلکو ډېره زیاته ترقي کړې ده. او دلته چې دا کم تاسو دا لار وینئ که نه، دا داسې یو قسم لا د سمندر غاړې ته، سمندر غاړه ده او وړوکی شان سټریټ دی. دلته خلک راځي سهار کې دلته خلک واک کوي او همدې سره خوا کې زما هوټل دی. نو دونه صفایي، هغه خو تاسو ته پته ده یورپ او خاص کر دا خلک د دې څیزونو ډېر زیات خیال ساتي. دي خو دا کم انفراسټرکچر چې دی دا خو په سوونو کاله دي مخکې دا اسټابلیش کړی دی، ترقي کړې ده، ډیولپ خلک دي. خو دا سچویشن وګورئ، دا یو قسم لکه تاسو ته شاته ښکاري دا وړوکی شان پورټ دی د ګلاسګو. نو دلته هر چا د خپل فلیټ خوا سره کشتۍ دي، خلک پکې چکرې وایي، څوک پکې میان نیسي. خو سکاټلند اصل کې چې څونه دوه درې ورځې پکې زه وګرځېدم، نو سکاټلند داسې غریزه علاقه ده، د یونایټډ کنګډم داسې کلیواله شان علاقه ده. نو خو کلیواله علاقه ده، خو سهولیات پکې داسې دي لکه زمونږ اسلام آباد کې چې څنګه سهولیات دي. خو دا یو قسم له کوم ځای کې چې زه پاتې کېږم، دا دلته خلک بس یو کلی شو، بس یو زمونږ د پښتونخوا چې څنګه کلي دي دا هغه شان کلی دی. خو تاسو بیک ګراؤنډ کې ورته ښکاري چې دا څنګه کلی دی که نه. دلته غټې کشتۍ جوړېږي،
د چکرو دپاره چې کومه کشتۍ دي تاسو زما د بیک ګراونډ کښینئ دا معمولي کلی دی خو دلته هم بلا کشتۍ دي نو یو خو پکې کشتۍ ډېرې دي او بل د ګلاسکو وایي چې څونه آبادي ده نو د آبادۍ نه زیات پکې ګډې دي نو داسې ووایي چې دا داسې ګډبنه غوندې کې سیمه ده او لندن نه دلته تقریبا دیزي ته ګلاسکو ته تقریبا آلموسټ ګنټه یو نیمه ګنټه فلایټ دی طبیعت زما ټیک نه دی نو ډېرې زیاتې خبرې هم نشم کولی خو کمره کې نن اتوار ورځ وه بور شوم او داسې مازدیګری و نو مال وای ناټ چې لږې خبرې وکړو چې یاره دلته څه روان دي ډېر زیات څه روان دي کوشش به کوو چې یاره موږ دلته څه لیکو هغه هم تاسو سره شریک کړو بیا به سره ملاقات کېږي د خدای په امان